جنک پس پینو حرو قیلو اقال دے لجماعت بہر موزی و بال دے ستاد لاس نخی پرتی دی و رک یارا محبت پس صندقونو کی سنبال دے پبلا تجربو ندا پا قسمت دا دغا شیخ دسلو کلو انڈی وال دے ستاد لاس نخی پرتی دی و رک یارا محبت پا صندقونو کی سنبال دے پا بلا تجربو ندا پا قسمت دا دغا شیخ دا سلو خلو والنیوال دے دخبل پر هر دا پتے فکر کوم دخبل پر هر دا پتے فکر کوم بیاد دی گرد نڑے فکر کوم بم دا مکتب لچوٹے مخ کے خلاص شو بم د مکتب له چټۍ مخ کې خلاص شو دوی سره نو غړې فکر کوم بم د مکتب له چټۍ مخ کې خلاص شو بم د مکتب له چټۍ مخ کې خلاص شو دوی سره نو غړې فکر کوم ژوند لکه ورکه په لډو کې چکا او زره ګیره کېټۍ فکر کوم د زړه په زخم با د زهرو پیالې وشیندما د زړه په زخم په د زهرو پیالې وشیندما ستا په ډولۍ به یو څو ماتې روپۍ وشیندما او بیا چې وجود را ټولوم ماتې ټوټې ټولوم زه په اتڼ کې ځان په دومره مستۍ وشیندما بیا چې وجود را ټولوم ماتې ټوټې ټولوم زه په اتڼ کې ځان په دومره مستۍ وشیندما که زه حسین یم نو دنیا نیزه نیزه ولی دا زما له ژونده چا ته دومره المیه ولی دا که زه حسین یم نو دنیا نیزه نیزه ولی دا زما له ژونده چا ته دومره المیه ولی دا ویل یې ستا دا یو وخت په پلاستیکي ولی دا ویل مې ستاسو د بارودو کارخانه ولی دا ویل یې ستا دا یو وخت په پلاستیکي ولی دا ویل مستاسو د بارودو کارخانه ولیدا یو د سرونو کاروبار ډو پخکتنو غنی پمون کې داسې څوک بې کرامت نه وو ما خپل ارمان وجو بیا هم ځان ته ټیټ سترګې و ما هغوی پردی بچی وجلو ملامت نه وو ما خپل ارمان وجو بیا هم ځان ته ټیټ سترګې و ما هغوی پردی بچی وجلو ملامت نه وو مونږ د چا ناست کول سترگی جنگاول سکول من خلا کور تر سیدلی لپر لتنو من د چا ناس سکول سترگی جنگاول سکول من خلا کور تر سیدلی لپر لتنو په اور دی وسوسی چنار و ما راما تکلما په اور دی وسوسی چنار و ما راما تکلما جنگ دانگورو بندی چی خیرات تکلما پور دی وسوسی چنار و مرامات کړما جنگ دا انګورو باندې چې خیرات کړما له خدای جار شم چې د خپلو اجازه مې زده کړه زما د ژوند فلم یې ختم کړو وفات کړما او زه کتابونه کور ته نه راوړم روپۍ راوړم زه د بچو غمونه نه غواړم چې زیات کړما مننه زه کتابونه کور ته نه راوړم روپۍ راوړم زه د بچو غمونه نه غواړم چې زیات کړم دغه دوه شعر دي اسد ضیا صاحب څه ډالۍ چې جنگ خو په دوزخ کې یوه کنده د خونکاره ده سوله د جنت په سپینو حورو کې سرداره ده زه توکل کومه د راغلي بلا نوم اخلم ما ته به څوک نه وایي چې ستا ناوې تیاره ده زه توکل کومه د راغلي بلا نوم اخلم ما ته به څوک نه وایي چې ستا ناوې تیاره ده ستا د بدن ستا له بدن سره په تورې شپې راټولوم خپلې سترګې ځان پسې زرې راټولوم زه چرته شروع کړه د بارودو کاروبار ما ته ګوري نه څومره پیسې راټولوم زه چرته شروع کړه د بارودو کاروبار ما ته ګوري نه څومره پیسې راټولوم زه خو څه کومه د یو ورک لالي تصویر څه په چل هنر خپلې قرضې راټولوم زه ستا په راتلو ملګري چرته خبروم زه ستا په راتلو ملګري چرته خبروم زه زلفې تارونه له کمرې راټولوم اخرې یو دوه شعره دي چې شنو سترګو وخوړمه تورو خو
شنوستر گو خڑما تورو خلاو خڑما زد الفت پا ناما هری بلاو خڑما لتجربو رستمی مننا لتجربو رستمی دا تبصر اکڑا پزان لتجربو رستمی دا تبصر اکڑا پزان چی زد واوری گیٹی اومو حواو خڑما لتجربو رستمی دا تبصر اکڑا پزان چی زد واوری گیٹی اومو حواو خڑما دا زادای پورز اتن تستا پا حکم لارم بیا چی تر کور اتل مستاج دا هاو خڑما مننا جزاک اللہ شیر دی چی ہر چار اب بیسن و خالقا زمون دا جب هم زدن و خالقا هر چار اب بیسن و خالقا زمون دا جب هم زدن و خالقا او حور اخکولی و مزای را کولا خورمان دی پختن نو خالقا حور اخکولی و مزای را کولا خورمان دی پختن نو خالقا د زکات پیسې مې ځکه نه ویشلې چې زما سره کیمره نه وه خالقه د زکات پیسې مې ځکه نه ویشلې چې زما سره کیمره نه وه خالقه یو لمر مخی و پسته غاړه یې راکړه بیا په جیب کې مې بټوه نه وه خالقه یو لمر مخی و پسته غاړه یې راکړه بیا په جیب کې مې بټوه نه وه خالقه زان بوینی کلم زان گرم را باندی لگی نور خو هر چوک محترم را باندی لگی او پا منظرت سر چی دا حلق دکان تا مرا ولی خدایا ده هندوی زوی مرحم را باندی لگی دا حلق دکان تا مرا ولی خدایا ده هندوی زوی مرحم را باندی لگی کیفیت دمر نزدی مدر وڑے ده وجود خوشبودی هم را باندی لگی Thank you.